ستړي مشه وخت مو بخیر. نن دوشنبه د مرغومي یا جدې 15 او د جنوري میاشتې 4 نیټه ده. دا شمشاد نیوز دی او تاسو د وو بجو خبري ټولګه غوري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټک مرګ چې پلاوی قطر ته لاړ نشو. سبا ټاکلې وای چې د بین الافغاني خبرو دویم پړاو پیل شي. دا جګړې له امله پر یو بل نیوکې ناټو له طالبانو غوښتي چې ژمنتیا دې په عمل کې ثابته کړي. د طالبانو له پلانونو خبر شوي. افغان امنیتي سکتور د راتلونکي جګړیز کال خبر ورکوي. اطلاعات ما مبنی بر ای است که طالبان بر یک جنگ دیگه آمادگی داره. او کابل کې د چاپیریال ساتنې ادارې له هڅو سره سره خلک له ککړې هوا ځوري. ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. قطر ته د افغان حکومت پلاوي سفر یوې بلې ورځې ته ځنډېدلې. په ښکاره تخنیکي ستونزې بلل شوي، خو راپورونه دا دي چې پلاوي کې خپلمنځي جنجالونه راپورته شوي دي. ارګ او د مصالحې عالي شورا په دې اړه غلي دي، خو قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویلي چې دویم پړاو خبرو ته تیار دي. ټاکل شوې وه چې د جنوري په 15 نیټه په قطر کې د سولې مرکچي ډلې دویم پړاو خبرو ته کښېني، خو اوس د ځینو تخنیکي ستونزو له امله دا سفر د سه شنبې په ورځ ترسره کیږي. طالبانو سره د خبرو لپاره افغان پلاوي ته کړنلاره او حدود په ګوته شوي، خو ځینو سرچینو رسنیو ته منلې چې د جمهوریت په ډله کې د سولې په اړه د غړو دریځونه ویشلي دي او په همدې تړاو سفر بلې ورځې ته ځنډول شوی دی. زه فکر کوم چې د ډاکټر صاحب غنی او ډاکټر صاحب عبدالله ترمنځ هم اختلاف وجود لري. د ځینو نورو سیاسي ډلو او د حکومت ترمنځ هم اختلاف شته، او همدارنګه د خپله مذاکراتي ټیم کې هم اختلاف وجود لري. ممکن دغه اختلافات د دې باعث ګرځېدلي وي چې د دوی سفر په خپل وخت باندې ونه شي. دا جنجالونه ښایي له دې امله اوسي چې د افغان مرکچي ډلې ځینې غړي یوازینی حل لنډمهاله حکومت ګڼي هغه دریځ چې افغان حکومت یې مخالف دی او موقت حکومت یې په کلکه رد کړی دی. پلاوي ته شامل خلک له بېلابېلو سیاسي لورو له اړخه ورپېژندل شوي چې د حکومت له رهبرۍ سره یې سیاسي ډلې ستونزې لري چې د سولې په اړه یې په کور دننه اجماع ننګولې ده. په دې کې شک نشته چې د افغان حکومت د مرکچي پلاوي د غړو ترمنځ یا په بله اصطلاح د هغه سیاسي لوریو ترمنځ چې مرکچي پلاوي ته غړي معرفي کړي او د حکومت ترمنځ اختلاف سته. متاسفانه لا هم افغان حکومت په دې نه ده توانېدلی چې د سولې په تړاو یو اجماع رامنځته کړي یا طالبانو سره د حل د صورت په تړاو لا هم یوې نهایي هوکړې ته افغان حکومت او سیاسي لوري نه دي رسېدلي. خو زه فکر نه کوم چې د سفر د ځنډ لامل دی د اختلاف شتون وي، ځکه چې دغه اختلاف یو ورځ دوه ورځ کې هم نسی حل کېدی. خو طالبانو له خپل اړخه شمشاد ته وویل چې دوی له افغان ډلې سره دویم پړاو خبرو ته تیار دي. دلته په ولسي جرګه کې هم ټینګار په واحد دریځ او د جنجالونو د پای ته رسیدو پر سر دی. برای تحکیم صلح پایدار به اجماع داخلي به ویژه توافق نظر میان سیاسیون، اجماع منطقه‌ای خاصتا میان کشورهای زیرنفه در قضیه افغانستان و ایجاد نظر و اتحاد نظر میان قدرت‌های بزرگ دنیا ضرورت است. شورای عالی مصالحه ملی در این زمینه باید تلاش زیاد نماید تا اجماع در سطوح فوق به وجود آید. اوس به ولیدل شي چې پلاوی په ټاکلې نیټه طالبانو سره خبرو ته کښېني که نه. خو لومړني وړاندیزونه یې طالبانو ته د اوربند ټینګښت او د تاوتریخوالي کمول دي. د پارلمان غوښتنه خبرو کې نرمخ ده چې د سولې مذاکرات پایله ورکړي. د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د هوکړې ځینې موارد تر ګوڅنډنې رسېدلي. که څه هم د هوکړې له مخې د امریکایي ځواکونو وتل او د طالبانو لخوا پر بهرنۍ ځواکونو د بریدونو نه کول د هوکړې د ژمنتیا برخې دي، خو د امریکایي ځواکونو لخوا په غیر جنګي سیمو بریدونه او د طالبانو لخوا بیا د جګړې زیاتوالی له هوکړې سرغړونه بلل کیږي. په ټوله کې تحلیل دا دی چې دواړه لوري له هوکړې راضي دي او ځینې تېروتنې معمول وي. طالبان او امریکایانو په تیرو لسو میاشتو کې د هوکړې په متن کې ډیری درج شوي موضوعات یو په بل پسې عملي کړي، خو ځینې ښکاره موارد شته چې د متقابل اړخونو لخوا
پر یو بل د نقص ادا کوي. د هوکړې له مخې امریکا تر دې دمه له افغانستانه 8000 سرتیری ایستلي او د روانې جنوري میاشتې تر پایه به افغانستان کې یوازې د امریکا 2500 پوځیان پرېږدي. امریکا دغه اقدام د دوهې هوکړې له مخې په تدریجي ډول په څو پړاوونو کې کړی، هغه چې د دې برخې طالبان هم راضي ښکاري. طالبانو بیا د هوکړې له مخې پر بهرنیو ځواکونو بریدونه درولي چې له دې اړخه امریکا خوښه ده، خو ځینې موارد شته چې د هوکړې له درد شوو مادو سره په ټکر کې بلل کېږي او له هوکړې ښکاره نقص دی. طالبانو په تازه ادا کې د امریکا لخوا د دریو ولایتونو په غیر جنګي سیمو بمبار ته اشاره کړې او دوام ته یې د جدي غبرګون ګواښ کړی دی. که د تړون له مندرجات څخه خلاف بمبار او عملیات دوام وکړي، د اسلامي امارت مجاهدین به هم جدي عکس العمل ته مجبور شي، چې په هغه صورت کې به یې مسؤلیت امریکایي لوري ته راجې وي. خو افغانستان کې غوڅ ملاتړ ماموریت بیا ډاډه دی چې سرغړونه نه ده کړې او د تاوتریخوالي په کموالي ټینګار کړی دی. د طالبانو هغه تورونه چې امریکا طالبانو سره له هوکړې سرغړونه کړې غلط دي. د امریکایي ځواکونو دریځ واضح او قوي دی چې طالبانو بریدونو پر وړاندې د افغان ځواکونو ملاتړ کوي. موږ په ټولو خواوو تازه غږ کوو چې تاوتریخوالی کم کړي. معلومات دا دی چې امریکا له بېلابېلو ولایتونو څخه د خپلو ایستل شوو مرکزونو د تخلیې راپور له طالبانو سره شریک کړی، خو ځینې وخت امریکایي چارواکي د هوکړې خلاف د یو شمېر عسکرو د پاتې کېدو خبره کوي. تحلیل دا دی چې دواړه لوري تر اوسه په عموم کې له هوکړې خوښ دي، مګر ځینې تېروتنې د لویو پروسو معمولي سرغړونې بلل کېږي. په عموما کې زما تحلیل دا ده چې طالبان هم د خپلې د دغې پرېکړې نه چې د امریکایانو سره کله ترې راضي ښکاري، ولې دا کله کله د دغسې دو جانبین په منځ کې دغسې انتقادونه وي چې هغه یو بل متوجه کړي د خپلو هغه څه چې وعدې شوي دي د هغې د عملي کولو دپاره، ولې زیات چې زه ګورم ډېر مشکل پکې نه وینم. نن سبا طالبانو سره معامله روانه ده امریکا، ځکه نن د سیمې په لحاظ باندې امریکا ته طالبان لږ مهم دي او دوی ته په دې شا بس تړون کړی ده چې د سیمې په د ټولې سیمې په برخه کې به طالبان له امریکا سره مرسته کوي. نو بنا دغه وضعیت د چین د ایران او د نورو مسایلو چې موږ ګورو، طالبانو ته نن سبا په خاص سره کتل کېږي د امریکا لخوا. له دې ټولو سره سره د جو بایډن ادارې د ځینو چارواکو خبرو کې د دوهې هوکړې لپاره ښکاره ملاتړ موجود دی او پر طالبانو یې غږ کړی چې د خبرو پر ځای عمل وکړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ هوکړه کې د طالبانو مسؤلیت دا دی چې له القاعدې سره اړیکې په وینا کې نه بلکې په عمل کې پرې کړي، تاوتریخوالی کم کړي او له افغانانو سره د سولې هوکړې ته ورسیږي، ځکه زموږ موخه دا ده چې بالاخره په افغانستان کې جګړه پای ته ورسوو. د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د شوې هوکړې د کامل عمل لپاره 14 میاشتې وخت ټاکل شوی چې اوس یوازې 4 میاشتې پاتې دي. د پاتې 4 میاشتو په محدوده کې له افغانستان څخه د ټولو امریکایي ځواکونو وتل، د بین الافغاني خبرو بریالي کېدل، پر بهرنیو ځواکونو د طالبانو لخوا د بریدونو نه کول، او په لویه کې له نورو جنګي ډلو سره د طالبانو د اړیکو او همکاریو مزو شلول اساسي موارد دي چې د هوکړې له مخې باید عملي او پوره شي. طالبانو د راتلونکي کال پیل لپاره خونړۍ جګړې ته تابیا نیولې او د بهرنیو سرتیرو وتو ته شیبې شماري. د ملي امنیت رئیس او د کورنیو چارو وزیر ولسي جرګې ته ویلي طالبان غواړي خپله رهبري له پاکستان نه افغانستان ته انتقال کړي. مسعود اندرابي وایي طالبانو جګړې ته تابیا نیولې خو ډاډ یې ورکړی چې افغان ځواکونه به غاښ ماتوونکی ځواب ورکړي. د ملي امنیت رئیس بیا وروستۍ هدفي وژنې د طالبانو کاروبال او په وینا یې نیول شوي کسان د طالبانو غړي دي. د کورنیو چارو وزیر مسعود اندرابي د ملي امنیت رئیس احمد ضیا سراج د وروستي ناسم امنیتي وضعیت او هدفي وژنو د زیاتوالي په تړاو ولسي جرګې استجواب کړی وو. ملي امنیت رئیس وایي د دوی استخباراتي معلومات ښیي چې طالبان له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو هغې نیټې ته ورځې شماري چې د دوحې د تړون په اساس ټاکل شوي، او په همدې موخه د مذاکراتو د ځنډېدو لپاره د خبرو میز ته لانجمن مسایل وړاندې کوي. اینا فقط امو چند روز 116 روز دقیق حساب هستند یا 115 روز که اول می شوه و نیروهای خارجی از افغانستان بیرون شوه و پلانشان این است که تا اون وقت این مذاکرات به تاخیر برتن، بازی هایی را پیش کنند که قابل حل نباشه و یک نیت به خاطر صلح در بین زینا ما نمی بینیم. په ورته مهال کورنیو چارو وزیر وویل طالبان په راتلونکي کال کې د سترې جګړې لپاره پرچمتووالی بوخت دي،
خو ډاډ ورکړی چې افغان ځواکونه به غاښ ماتونکی ځواب ورکړي. د ملي امنیت رئیس بیا وویل معلومات ترلاسه کړي چې طالبانو ځکه د سخت جګړې لپاره تابعیا نیولې چې پر مهال خپله رهبري له پاکستانه افغانستان ته راواړوي او د دې لپاره ننګرهار مرکز ټاکلی. طالبا آمادگی یک جنگ تمام عیار برای سال آینده دارند. ما در حالی که در مذاکرات صلح از همه انعطافا و تصامیمی که برای صلح نیاز است گرفتیم و سکتور امنیتی هم از او دفاع کرده و پایبند مانده، در عین حال اطلاعات ما مبنی بر این است که طالبا برای یک جنگ دیگه آمادگی داره. بنابراین ما برای از این جنگ در سه ماه گذشته آمادگی داریم. دلیل اصلی شانی است که امو رهبری و کمیسیونایش خود مجال از ایره پیدا کنند یا جای مسئول پیدا کنند که از پاکستان از کویته بیارن داخل افغانستان. تحرکات بعدیشان نشان میده که یک پلان بسیار جدی بالای ولایت ننګرهار دارن که در او قسمت هم تدابیر گرفته شده. اندرابی ویل ټول هدفی وژنې طالبان کوي او په دې تړاو نیول شو کسانو اعتراف کړی. امنیتی سکتور، امنیت ملی او پولیس مونږ دونه اطلاعاتی او استخباراتی امکانات لرو شده مونږ ته بالکل صفا او شفاف معلوم سی چې دا چا کړی دی او مونږ ته صفا او شفاف معلوم دی چې دا طالبان کوي او د دوی هغه تروریستی کړی چې د حقانی په چوکات کې دی په دې څو وخت کې کار کړی دی دغه کار دوام کړی دی که مونږ شک او شبهه نه لرو. خو طالبانو بیا له وړاندې د خبریالانو او مدني فعالانو په وژنو کې لاس لرل رد کړی دي. د ملي امنیت رئیس وویل منصوبینو یې په کابل، خوست او ننګرهار کې د درې تنو خبریالانو د ترور مخه هم نیولې او بریدګر نیول شوي دي. ملي امنیت وایي ډیری دغه ترورونه د هغو کسانو په وسیله ترسره کیږي چې د طالبانو 15,000 بندیانو په ډله کې خوشي شوي دي او په غزنی کې د افغان خبریال رحمت الله نیکزاد قاتل چې اوس نیول شوی دی د 15,000 خوشي شوو طالب بندیانو په ډله کې و. د افغان ځواکونو د قربانۍ له برکته نړۍ له ترهګرۍ څخه خوندي ده. ولسمشر غني دفاع وزارت کې د اصلاحاتو د ارزونې په اړه جوړې شوې غونډې ته وینا کې د افغان ځواکونو قربانۍ او سرښندنې ستایلې دي. ولسمشر ویلي د افغان ځواکونو نه د نړیوالې ټولنې ملاتړ پر خپل ځای دی. ولسمشر په خپلو خبرو کې افغان حکومت سولې ته ژمن و بالا او زیاته کړه داسې سوله غواړي چې د خلکو حقونه پکې خوندي. بسم الله الرحمن الرحیم. ولسمشر غنی ملي دفاع وزارت کې د اصلاحات ورزونې غونډه کې د وینا پر مهال ویلي چې د افغان ځواکونو ظرفیتونه لوړ شوي او ډاډ یې ورکړی چې د دولت د بشپړ ملاتړ سربیره له افغان ځواکونو څخه د نړیوالې ټولنې ملاتړ پر خپل ځای دی. ولسمشر چې د افغان ځواکونو د قربانۍ او سرښندنو یادونه کوله وویل نړۍ د افغان ځواکونو د قربانۍ له برکته د ترهګرۍ له ګواښ خوندي ده. امروز از برکت قربانی های قوای امنیتی و دفاعی افغانستان است که جهان از خطر توریسم آرام است، اما ما در صفحه اول مداخله. بنابری نوع همکاری ما در مبارزه با توریسم و در مقابل از این حمایت کامل از قوای امنیتی و دفاعی ما یک اصل منافع مشترک. ولسمشر د بودیجې تمویل، تجهیز او روزنې په برخه کې افغان ځواکونو ته ډاډ ورکړ چې د افغان حکومت سربیره د نړیوالې ټولنې ملاتړ هم پر خپل ځای دی. ایتاس بودیجه خبر سوی بین المللي بودیجه د کانګرس د امریکې لخوا ومنل سو د قانون پایسپانده هیڅ نوع تشویش د بودیجه په باره کې ونه لري. مورد تمویل و تجهیز و تعلیم تعهدات جامعه بین المللی مطلق بجای است. ولسمشر د سولې په اړه څرګندونو کې د حکومت لژمنتیا یادونه وکړه او په داسې سولې ټینګار وکړ چې عدالت پکې تامین، مشارکت زیات او د خلکو حقوق پکې خوندي وي. تعریف ما از سولې مثبت است. سولې مثبت چیست؟ سولې که عدالت بیشتر بسازه، مشارکت همه جانبه بسازه، حقوق مردم وسیع تر بسازه و اردوی افغانستان یگانه وسیله استعمال مشروع قوا باشه. ولسمشر افغان ځواکونو ته په خطاب کې وویل چې د خپلې وینې تر وروستۍ څاڅکې به ترې دفاع وکړي او د افغان پوځ د قربانیانو کورنیو ته به رسیدنه کیږي.
د سولې مذاکراتي پلاوی په جوړښت کې کوم بدلون نه دی راغلی. د جمهوریت پلاوی وای غیرت بهیر د پلاوی غړی دی، خو هغه له پیله مذاکراتي ټیم سره دوحې ته نه و تللی. داسې اندېښنې وي چې د سولې د مذاکراتي پلاوی دوه تنه نور غړي هم له دې لیست څخه ایستل شوي، خو د پلاوی غړو دا ګونګوسې رد کړي. داسې اندېښنې وي چې د مذاکره کوونکي پلاوي په جوړښت کې بدلون راغلی او د غیرت بهیر په ګډون دوه نور غړي له لیسته ایستل شوي دي. د پلاوي غړي وایي غیرت بهیر د مذاکراتو له پیل څخه له پلاوي سره نه و تللی او چا هم له غړیتوبه څخه نه دی لرې کړی. هغه اندېښنې هم رد شوي چې ګواکې نور غړي له پلاوي څخه لرې شوي دي. هیئت په ترکیب کې تغییر زه تایید نه کوم. آیات په هغه مخکنی ترکیب به مذاکرات دویم در دور مذاکرات بیلته پاتې مخکنی سناتور او د سولې پلاوی غړی غیرت بهیر له پلاوی څخه لري کېدل ډیر مهم نه یادوي. د سویل کېدل چې د غیرت بهیر ترڅنګ خالد نور هم له پلاوی څخه لري شوی، خو د خالد نور لري کېدل رد شوی دی. افغان مذاکراتي پلاوی به د دوهم پړاو خبرو لپاره سبا سه شنبه دوحې ته لاړ شي او له طالبان سره به بیا د خبرو دوهم پړاو مذاکرات پیل کړي. ځینی ډلې د ښځو پرمختګ نه غواړي، خو د مذاکراتي ټیم غړي وایي د ښځو له حقونو به دفاع کوي. د جمهوریت مذاکراتي پلاوي ښځینه غړي د ښځو د حقونو پر خوندیتوب ټینګار کوي او اجازه نه ورکوي چې د ښځو پر لاسته راوړنو او حقونو معامله وشي. یو شمیر ښځو بیا د مذاکراتو دویم پړاو کې پر اوربند ټینګار وکړ. د موج تحول افغانستان بنسټ په دې ناسته کې چې مشري د جمهوریت مذاکراتي ټیم غړي فوزیه کوفي کوي، د ښځو پر حقونو او له سولې وروسته د ښځو پر برخلیک پکې خبرې وشوې. د غونډې ګډونوالو د سولې په پروسه کې د ښځو د حقونو پر خوندیتوب او نولسو کلونو لاسته راوړنو ټینګار وکړ. فوزیه کوفي بیا په خپلو خبرو کې ښځو ته ډاډ ورکړ چې د مذاکراتو پر میز به یې رښتینی استازیتوب وکړي او له حقونو به یې ملاتړ او دفاع کوي. افغانستان تنها مسئله است که با بحث و با اصطلاح گفتگو و با امتیازدهی گذاشته میشه. انتظار ما است که لااقل نظامی که در او زنان از رأی خود مشروعیت بخشیدن در برابر تامین امنیت، سلامت، کرامت انسانی زنان افغانستان مسئولیت بیشتر داشته باشند. غونډه کې د افغان سولې په پروسه کې د ښځو پر حقونو بحث هم له نیوکو سره مخ شو او دا یې د هغې ډلې کار یاد کړ چې افغانستان کې د ښځو د پرمختګ مخالفت کوي. مسئله آتش‌بس باید در صدر فهرست اجندای مذاکره کنندگان که خوشبختانه از مذاکرات از تیم دولت ما شما آتش‌بس در صدر اولویت کاریشان قرار دارد. حافظه کاران، گروه های بنیادگرا از پیشرفت زنان میترسن. پیشرفت زنان فقط برای خود زنان کافی نیست و مهم نیست. پیشرفت زنان به ارتقا و تکامل جامعه می انجامه. ټاکل شوی چې د جمهوریت د مذاکراتو پلاوی غړي د سې شنبې په ورځ د سولې خبرو دویم پړاو پیل لپاره دوحې ته لاړ شي او د سولې برخلیک ټاکونکي پړاو پیل کړي. د فوزیه کوفي په وینا د مذاکراتو دویم پړاو خبرو کې به اولنی بحث پر اوربند وي. د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره د لسګونه شرکتونو او فابریکو فعالیتونه مسدود شوي دي. چاپیریال ساتنې اداره وایي سږ کال د هوا د ککړتیا د مخنیوي لپاره 15,000 فعالیتونه ترسره کړي. دغه اداره وایي د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره به سږ کال د 2,500 شرکتونو، فابریکو او لوړو منزلونو مرکز ګرمیو لپاره فلټرونه نصب کړي. چاپیریال ساتنې ادارې په تازه اقدام کې د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره د لسګونو شرکتونو او فابریکو فعالیتونه مسدود کړي دي. دغه اداره د هوا ککړتیا لاملونه لکه رالویدلو موټرو کارونه، خارګوټو کې مرکز ګرمۍ، حمامونو او مرکز ګرمۍ لپاره د فلټر نشتون، د برېښنا او مایع ګازو کموالی او د بې کیفیت سون توکو سوځول یادوي. او د دې ټولو سور لامل د برق نشتون، د ګاز مایع لوړه قیمت، دا ټول لاملونه دي چې لاس پلاس یو کیږي بلاخره د هوا د ککړتیا لامل. چاپیریال ساتنې اداره وایي د هوا ککړتیا لپاره د تیر کال په پرتله سږ کال خپلې هڅې نورې هم ګړندۍ کړي دي. د دغې ادارې د معلوماتو پر اساس سږ کال یې د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره 15,000 فعالیتونه ترسره کړي دي. دغې ادارې سږ کال له 2,500 ډیرو شرکتونو، فابریکو او لوړو منزلونو ته د مرکز ګرمۍ برخه کې د فلټر لګولو خبر هم ورکړ.
داغونه تعهد واخیستل شو او سو ورځی ورته لاس ورځی پنځه لاس ورځی آسی داغه فعالیت مطابق وخت ورته ورکړل شو. پس لدینه چې وخت پوره شو دومزلی بیا لار مفتشین چې چا اصلاح کړی وو خو خطر خو چا چې اصلاح کړی نه وو دغه فعالیت مسدود شو. هر کال د هوا د ککړتیا د مخنیوي لپاره جدي هڅې کیږي، خو سکال بیا تر بل هر کال د کابل هوا ککړه ده. هغه څه چې روغتیا پالان یې له جګړې خطرناکه او مرګونی بولي. مرکچی پلاوی دی د خبرو دایم پړاو پایل کې پر توافقي موضوعاتو بحث وکړي. مخکنی ولسمشر حامد کرزی وی غونډې ته په لیږلي پیغام کې ټینګار کړی چې د سولې مذاکراتي پلاوی دی لومړی پر توافقي موضوعاتو بحث وکړي. دغې غونډې ته مارشال دوستم هم خپل پیغام لیږلی او ویلي دي چې دواړه خواوې دي د سمتي او ګوندي ګټو پر ځای ملي ګټو ته ترجیح ورکړي. اوس وخت کې د افغانستان لپاره سوله تر ټولو مهم اړتیا وبلل شوه، څو جګړه ختمه او ملي یووالی رامنځته شي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي هغه غونډې ته چې د ازبکي او ترکمني ژبو د رسمي کېدو ولسمې کلیزې په مناسبت جوړه شوې وه پر لیږلي پیغام کې ویلي، مذاکراتي پلاوی د لومړی پر توافقي موضوعاتو خبرې وکړي او بیا د پر اختلافي موضوعاتو بحثونه وکړي تر څو یو بل ته قناعت ورکړل شي. اختلاف اساسا چیزی بسیار خوب است، برای اینکه اختلاف است که ما را به حقیقت میرساند. اگر اختلاف نمی بود این مذاهبی که ما داریم و همیشه ما میپذیریم اینا یکشن برای باطل نیست. اختلاف شد به این منوال بوده که چطور به حقیقت خوبتر و زودتر برسد. هم دې غونډې ته د هیواد اوسني مارشال پر لیږلي پیغام کې ویلي چې جګړه د حل لاره نه ده او ولس انتظار باسي چې مسؤولین ورته سوله راولي. دوستم ویلي په مذاکراتو کې باید شخصي ګټې مطرح نه شي او د سیاسي جوړښت لپاره دې کار وشي. ولی متاسفانه دیده می شود که طالبان به حرمت مذاکرات صلح از خشونتهای جاریشان نکاستند، بلکه برعکس به سرعت و تعداد آن نیز افزودند. په دغې غونډه کې چې د ازبکي او ترکمني ژبو د رسمي کېدو ولسمې کلیزې په مناسبت جوړه شوې وه یادونه وشوه چې د سولې لپاره د ټول خپل مسؤلیت ادا او د سمتي او حزبي ګټو پر ځای د ملي ګټو ته لومړیتوب ورکړي. په خصوصي پوهنتونونو کې د آنلاین زده کړو پر مهال محصلینو له لوړو فیسونو شکایت کړی دی. محصلین وایي له یوې خوا یې کرونا اقتصادي وضعیت خراب کړی او له بلې خوا خصوصي پوهنتونونه د آنلاین زده کړو په بدل کې ترې پورا فیسونه اخلي. لوړ زده کړو وزارت بیا وایي هغه پوهنتونونه چې د آنلاین زده کړو خدمات وړاندې کوي د فیسونو د اخیستو حق لري. کرونا په یوه کلنه موده کې د عامو وګړو اقتصادي حالت بحران ته کش کړ. یو شمیر زده کړیالان چې په خصوصي پوهنتونونو او لوړ زده کړو مؤسسو کې زده کړې کوي شکایت لري چې اقتصادي وضعیت خراب دی او پوهنتونونه باید په خپلو فیسونو کې کموالی راولي. اقتصادي مشکلات اکثره وخت ډېر د منفي هغه کوي، دا تاثیر کوي د زده کړیال پر روحیه باندې او پر روان باندې. نو یوازینۍ هیله مې دا ده چې هغه محصلین چې اقتصادي مشکلات لري له اقتصادي بحران سره د مخ دي د هغو لپاره د فیسونه راټیټ سي او راکم دي. د کابینې د پریکړې له مخې د هود تر 15 نیټې پوهنتونونو کې حضوري درسونه رخصت دي. ګڼو خصوصي پوهنتونونو او د لوړ زده کړو مؤسسو خپل مامورین او استادان رخصت کړي، خو له محصلینو بیا پوره فیسونه اخلي. سیمسترو فیسونه لږ ورته معاف کړي یا هم که دا نشي کېدلی نو باید دوی ته حد اقل د انټرنیټ لګښت ورکړي پوهنتونونه. دولتي پوهنتونونه دومره ظرفیت نه لري چې ټول محصلین جذب کړي او زیاتره محصلین په خصوصي مؤسسو کې لوړ زده کړې کوي. د آنلاین زده کړو ستاندرد پلیټ فارمونه لري، دوی حق لري چې د خپل خدماتو په وړاندې فیس ترلاسه کړي. هغه پوهنتونونه چې ستاندرد پلیټ فارم نه لري دوی د فیس اخیستلو حق نه لري. دوی د خپل درسونه د هود د میاشتې 15 نه وروسته په حضوري ډول پیل کړي. یو شمیر خصوصي پوهنتونونه بیا ادعا لري چې د تعمیرونو لوړې کرایي او د استادانو معاشونو له کبله مجبور دي چې له محصلینو څخه د آنلاین زده کړو پر مهال هم پوره فیسونه واخلي. او تر دمې وروسته مهم بهرني خبرونه. د هم خرغلاست امریکا ل خپل پریکړې واوخته ول خلیج خپل لیک دونکو بیړی نه راګرځي. د امریکا دفاع وزارت تازه پریکړې
کړي چې د ایران غوښونو له امله خپله لیږدونکي بیړۍ په خلیج کې پرېږدي. د امریکا سمندري ځواک نیمیټس په نوم یاده بیړۍ له تیرو لسو میاشتو راهیسې په خلیج اوبو کې ګزمې کوي. له دې وړاندې د امریکا دفاع وزیر پریکړه کړې وه چې دا بیړۍ بیرته خپل هیواد ته راوګرځي، خو تازه یې دا پریکړه له سره اخیستې ده. کریستوفر میلر ویلي د ولسمشر ټرمپ او امریکایي چارواکو پر وړاندې د ایراني مشرانو ګواښونو له امله یې دا پریکړه کړې ده. وړمه ورځ زرګونه بیرجنو عراقیانو په بغداد کې د سلیمانی د مرګ لومړی ترین ونمانځه او خبرداری یې ورکړ چې غچ به یې اخلي. هند کې د کرونا واکسین له نیوکو سره مخ شوی دی. هند کې یوه ورځ وړاندې د بارات بایومیتریک په نوم د کرونا واکسین ته د کارونې اجازه ورکړل شوه چې اوس یې نیوکې راپورته کړي دي. هلته روغتیا پالان وایي چې حکومت بیړه کړې او د واکسین د اغیزمنتیا پرته یې د کارونې جواز ورکړی دی. د یاد واکسین تولیدونکي وایي د واکسین اغیزمنتیا یې لوړه او خوندي ده، خو روغتیا پالان وایي د دې واکسین د اغیزمنتیا سلنه ښایي تر 60% وي. هند تیره ورځ د بریتانیا جوړ واکسین په ګډون په کور دننه خپل واکسین ته هم اجازه ورکړه چې د بیړني وضعیت پر مهال دې وکارول شي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي په ګډون یو شمیر وزیرانو دا لاسته راوړنه ستایلې وه او دی د ځان بسیا هند پر لور یو ګام بللی و. او وروستی خبر هم دا چې د ګالف هیوادونو مشران سبا سعودي عربستان کې غونډه کوي. د راپورونو له مخې د قطر امیر تمیم بن حماد د ګالف همکارۍ شورا یا جی سی سی د سګنۍ غونډې بلنه منلې او دې سره به د یاد شورا ټول غړي روانه اونۍ غونډه وکړي. قطر که څه هم د امیر ګډون نه دی تایید کړی، خو ویل کیږي چې په سګنۍ غونډه کې د حماد ګډون د ګالف همکارۍ شورا درې کلن بحران له منځه وړلی شي. سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو، بحرین او مصر درې کاله وړاندې له قطر سره اړیکې پرې کړې چې وروسته بحران رامنځته شو. د قطر امیر تیر کال هم یادې سرمشریزې ته وربلل شوی، خو هغه یې بلنه نه وه منلې او د هغه وخت لومړی وزیر یې ورلیږلی. د ګلف همکارۍ شورا سګنۍ غونډه سبا سه شنبه په سعودي عربستان کې جوړیږي. لا ماتیامو مننه کوم. دا وو بجو خبری ټولګه مو همدومره وه.